Welcome to English Grammar Class. Manto Lesson 12. د انګلیسي ژبې د ګرامر درس ته ښه راغلاست. د دوهمې میاشتې 12 درس. زموږ نننی درس په انګلیسي ژبه کې راتلونکې جاري زمانه یا future continuous tense ده. Future continuous tense is used to express the duration of an action which will be in progress at some exact time in the future. راتلونکې جاري زمانه د هغه عمل د بیان لپاره استعمالیږي چې په راتلونکې به په یو ټاکلي وخت کې د جریان په حالت کې وي. اوس سټرکچر یا د جملو جوړولو فرموله یې. اول پازیټیو یا د مثبتو جملو سټرکچر یې. سبجیکټ پلس will be / shall be plus be1 یا د ورب المعنی حالت پلس ing پلس object. دوم negative یا د منفي جملو سټرکچر یې. subject plus will / shall plus not plus be plus v1 plus ing plus object. دریم interrogative یا د سوالي جملو سټرکچر یې. will / shall plus subject plus be plus v1 plus ing plus object. او آخر کې د سوالي نشان. مثلا he will be playing now. هغه به اوس د لوبې په حال کې وي. He will not be playing now. هغه به اوس د لوبې په حال کې نه وي. Will he be playing now? آیا هغه به اوس د لوبې حال کې وي که نه؟ دوم مثال احمد will be watching TV tomorrow. احمد به سبا د تلویزیون لیدلو په حال کې وي. احمد will not be watching TV tomorrow. احمد به سبا د تلویزیون په لیدلو کې مشغول نه وي، یعنی تلویزیون به نه ګوري. Will Ahmad be watching TV tomorrow? آیا احمد به سبا د تلویزیون د لیدلو په حال کې وي که نه؟ Usages of future continuous tense. د راتلونکې جاري زمانې د استعمال ځایونه. First usage. Future continuous tense is used to express the duration of an action which will be in progress at some exact time in the future. اول استعمال راتلونکې جاري زمانه د هغه عمل د بیان لپاره استعمالیږي چې په راتلونکي به په یو ټاکلي وخت کې د جریان په حالت کې وي. مثلا بلال will be fixing the picture on the wall. بلال به په دیوال باندې د تصویر په ټک وهلو یا په جوړولو باندې مشغول وي. Second usage. Future continuous tense is also used to show the duration of two actions that will be simultaneously going on. دوم استعمال همدارنګه راتلونکې جاري زمانه د دوه عملونو د مودې د ښودلو لپاره استعمالیږي چې همزمان یا په یو وخت کې د جریان په حالت کې وي. مثلا we will be doing our homework while they will be working in the garden. مثال کله چې هغوی به په باغ کې کار کوي، زه به د کور ترسره کولو کې بوخت یم، یعنې د کور په کارونو کې. I will be driving my car while he will be watching me in the camera. زه به خپل موټر چلوم، هغه به ما په کمره کې ګوري. Third usage. Future continuous tense is used to show an action which will be continuing an exact course of time in the future. دریم استعمال راتلونکې جاري زمانه د هغه عمل د بیان لپاره استعمالیږي چې د وخت په یوه ځانګړې موده کې به په راتلونکي د جریان په حالت کې وي. مثلا he will be getting ready for the exam all next week. هغه به ټوله راتلونکې اونۍ د امتحان لپاره ځان چمتو کوي، یعنی آماده کوي خپل ځان. Second example. Our classmates will be exercising for the races all next month. دوم مثال زموږ ټولګیوال یا همصنفیان به ټوله راتلونکې میاشت د مسابقې لپاره تمرینونه کوي. Third example. Amin will be typing the letters all afternoon. Amin به ټول ماسپښین په خط لیکلو کې بوخت وي. Fourth usage. The future continuous tense can be also used in the conditional sentences. څلورم استعمال همدارنګه راتلونکې جاري زمانه کولی چې په شرطیه جملو کې هم استعمال شي. مثلا I am going to be meeting him at 5 p.m. if I do not face any problem.
که زه له مشکل سره مخامخ نه شم، زه به 5 بجې له هغه سره مجلس کې مشغول یم. ډېره مننه. دا و د نن ورځې درس د 2مې میاشتې 14 درس ته منتظر اوسئ. Please wait for the 13th lesson of the second month. دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ. Please share this video with your friends too. Thank you for watching. د کتلو نه مو مننه.